خمار خمارو سنشه کوا بس دغه کوا خمار خمارو سنشه کوا بس دغه کوا جانان ګرځه ته مزه کوا بس دغه کوا وایا خمار خمارو سنشه کوا بس دغه کوا جانان ګرځه ته مزه کوا بس دغه کوا پران سیب شیر دی چی لالیا خیر که دیدن نرا کوی مرا کوا حسی ده تشی خلی وادی کوا بس دغا کوا لالیا خیر که دیدن نرا کوی مرا کوا حسی ده تشی خلی وادی کوا بس دغا کوا ملگرو دغا زمانگ ملگره چی کم تاسو ما سر ری نی پشی شباندی دا راغلی دی په خصوصي توګه باندې چې یاره غزل به ماته ډالۍ کې نو غزل دوه شعرونه مې ورته هم ډالۍ کړه غزل ورته ډالۍ کوم او تاسو ته دې هم ډالۍ چې د ګل بدل کې له ګلاب ته بېغم اوسا د ګل بدل کې له ګلاب ته بېغم اوسا سوال دې وکړه له جواب ته بېغم اوسا زدي زدی پننګ ولاړ يم دی کلی تزا او رازا ویره غم کنه جنابا ته بیغم اوسا ز د پننګ ولاړ يم دی کلی تزا او رازا ویره غم کنه جنابا ته بیغم اوسا ززا د خپل ځواني غم دی وکړه ژوند دی وکړه ززا د خپل ځواني غم دی وکړه ژوند دی وکړه ززا لما خانه خرابا ته بیغم اوسا او تمه پلاس کی ټوپک مرا کا و دومره وکا تمه پلاس کی ټوپک مرا کا و دومره وکا پات کتاب شو ل کتاب ته بیغم اوسا او دچا پکار باندې براشم غازی نادانا دچا پکار باندې براشم غازی نادانا پات بنشم ل ثوابا ته بیغم اوسا نو دغه شعر او دغه دوه شعرونه او غزل دې تاسو ته ډالۍ وي او ملګرو تاسو ته دې هم ډالۍ وي. آباد اوسئ، خاد اوسئ.